بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو دوستانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیر خوشاله یم چې تاسو په چوپړ کې بیا د یو بل درس په وړاندې کولو سره حاضر یم. تاسو د صحت مندۍ په هیله هر چېرته چې اوسئ صحتمند اوسئ، د هر مرض نه لرې اوسئ. ګرانو دوستانو نن بیا هم په فوټوشاپ کې یو نوی درس ترسره کوو او غواړو چې یو نوی درس په اړه باندې لیکچر یا دا نوی درس کاور کړو. هغه درس ګران دوستانو د سټمپ ټول، کالن سټمپ ټول او همدارنګه پاترن سټمپ ټول. د دې لپاره چې تاسو دغه دواړو کمانډونو په اړه باندې ډیر وپوهیږئ، راځئ چې یو څو مثالونه واضح کړو. مخکې د مثال د واضح کولو لپاره تاسو ته د دې د کیبورډ شارټکټ هم درته وایم چې اس دی. ګورئ ګران دوستانو، تاسو که چېرته غواړئ چې د کیبورډ نه دا کار وکاروئ، البته تاسو د موف ټولز کې ودرېږئ، د اس بټن پریس کړئ، نو تاسو مستقیما د سټمپ ټول ته راځئ. نو د دې لپاره چې دا واضح کړو، راځئ چې یو دوه تصویرونه اوپن کړو، د هغې دواړو تصویرونو په اړه باندې معلومات درکړم درته. زه راځم په فوټوشاپ کې څه تصویرونه چې دلته ما سټور کړي دي هماغه تصویرونو نه کار اخلم. البته داسې یو تصویر به واخلو چې هغه کوالټي ډېر ښه کوالټي وي، او البته دغه تصویر زه غواړم چې واخلم، یو دا تصویر اخلم او دې سره یو بل تصویر هم کنټرول او دغه تصویر اخلم. چېرته غواړئ چې هغه تصویر دلته راشي، نو تاسو به دلته راشئ. دې ځای کې کله چې تاسو د سټمپ ټول څخه ګټه اخلئ، نو ګران دوستانو د الټ په واسطه باندې تاسو د دې څخه نمونه اخیستی شئ. دا نمونه یې دې خاطر موږ اخلو چې په هغه بل تصویر کې دغه تصویر ویسو یا همدارنګه هلته یې سټمپ کړو. نو د الټ او کلیک په واسطه باندې دې ځای نه نمونه اخیستل کېږي. کله چې دا تصویر په دې ځای کې غواړو راوړو، نو تاسو کوشش وکړئ چې د دې لپاره یو جدید یا نوی لایر واخلئ چې تر څو بیا تاسو دغه لاندې تصویر درنه خراب نشي، او همدارنګه هغې کې ډېر نور هم ایډیټینګ باید تاسو وکولی شئ. نو نیو لایر زه به واخلم. دا نیو لایر مې چې واخیستو کله، اوس ګورئ دا ډېر خیره راځي. تاسو ګورئ دا ډېر داسې خیره په شکل باندې راځي. ګورئ تر دې ځای پورې به مکمل زه دا اوس که چېرته غواړئ چې دا لږ څه لاندې راشي، نو د کیبورډ نه کنټرول ټي پریس کړئ ګران دوستانو. کنټرول ټي چې کله پریس کړئ، نو دا لاندې کولی شئ دې ته راځي. ځکه ما نوی لایر دې لپاره اخیستی و. که چېرته بیا هم غواړئ چې دا لږ څه برچسته راشي، نو د هغې دپاره به تاسو بیا هم که چېرته نوی لایر اخلئ، نو دا ډېر به ښه وي، او که چېرته نه اخلئ نو مشکل هم نشته. زه بیا یو نوی لایر بیا والم. دا به زه اپلای کوم، لایر ته راځم، یو نوی لایر اخلم. دا لایر مې چې کله واخیستل، نو اوس راځم په دې نوی لایر کې البته د بل تصویر ته یو چکر بیا ځم او دې ځای نه سټمپ اخلم، او یو ځلې بیا سټمپ دې ځای نه الم. دا مې چې کله واخیستل، راځم په دې لایر باندې درېږم، او دا ځلې دې لپاره اوپسټي فلونګ خو هماغسې زیات دی، نو زیاتوم. اوس تاسو وګورئ دا تصویر د هغې نه لږ څه برجسته راځي، ځکه چې هلته ما فلوینګ ورباندې زیات کړ. اوس تاسو وګورئ ګران دوستانو دا څومره ښایسته کمانډ دی، او دا کولی شي چې لاندې هم تاسو دلته راوړئ. کولی شي چې دا لږ غټ هم کړي، کولی شي چې دې خوا نه هم لږ څه
او دې نه به اپلای. نو ګران دوستانو دې ته ویل کېږي سټمپ ټول. سټمپ ټول یوازې په دې شکل کې تاسو نشئ کولی چې دا کار ترسره کړئ. نو تاسو کولی شئ مثلا زه راځم دغه یو تصویر مې ترلاسه کړو، وامې اخیست، تصویر مې انتخاب کړو، دلته راځم سټمپ ټول اخلم، دغه ساحې نه لږ څه یو نمونه اخلم او دا د دې فلوینګ لږ کمومه، اپسټي کمومه. ګران دوستانو زه غواړم چې په دې ساحه کې زه لږ څه د دې نه یو نمونه برداري وکړم یا تر دغه ساحه پورې ګورې ورته. نو ډېر ځایونو کې تاسو کولی شئ دې نه استفاده وکړئ. نو ګران دوستانو دې ته ویل کېږي سټمپ ټول. د سټمپ ټول نه وروسته ګران دوستانو پاټرن سټمپ ټول دی، چې پاټرن سټمپ ټول په واسطه باندې هم تاسو کولی شئ چې یو څه پاټرن واخلئ او هغه ترسره کړئ. لکه راځو یو اول یو عکس نه پاټرن اخلو. مثلا زه کنټرول او په واسطه باندې یو تصویر اوپن کومه، ډیسکټاپ دلته راځم، دغه تصویر ما واخیسته، د دې نه زه راځم سټمپ اخلم. ګورئ د دې نه زه لومړی د دې نه یو پاټرن اخلم. مثلا د دې نه مې چې کله پاټرن واخیستل، البته زه راځم پاټرن د ایډیټ د لارې نه پاټرن اخلم. نو ډیفاین پاټرن، د دې نه یو پاټرن ما واخیستل، نوم وله ورکومه، دې ته ما نوم ورکړو. نو زه راځم دا عکس غواړم چې ډېر ځلې موږ دپاره څه شي راشي، چې تر څو موږ وکولی شو د دې نه، البته تصویر ستا پورې مربوط دی چې څومره اندازه کې اړین. نو دې ځای کې به تاسو هماغه پاټرن چې د اخیسته نو هماغه پاټرن به تاسو واخلئ، کنټرول زیډ، دا پاټرن به لږ پلاټ کړئ. ګورئ ګران دوستانو څومره عکسونه چې د دې نه تاسو غواړئ چاپ کړئ، نو په دې شکل کې کولی شئ چې تاسو دا مکمل صفحه د دې تصویر نه ډک کړئ. ګورئ ګران دوستانو څومره ښه کمانډ دی. دې کمانډ په واسطه باندې تاسو دغه کار ترسره کولی شئ. لږ بیا نور هم مخکې کړئ او بالکل صحیح دی. وړوکی بیا زه راځم دا انتخابوم، دا مې چې کله انتخاب کړو ټول مکمل تر دې ځایه پورې زه انتخابوم. دا مې چې انتخاب کړو راځم کراپ او انټر، بیا انټر، ډبل انټر لګوم تر څو دا کراپ شي او کنټرول ډي د سلیکټ نه بیرته وباسم. تاسو وګورئ ګران دوستانو دا د سټمپ ټول د پاټرن ټول په واسطه باندې ما دا ترسره کړه. تاسو کولی شئ چې د پاټرن ټول په واسطه باندې تاسو د یو بل تصویر باندې یو بل د بل ځای نه نمونه واچوئ. مثلا زه راځم دا تصویر زه بیخي مخې بندوم، نو د مخې بندولو لپاره زه راځم سټمپ ټول ته. په سټمپ ټول کې د دې کې یو داسې یو دا اخلم. ګورئ دا تصویر مکملا زه بندوم. ګران دوستانو تاسو کولی شئ چې دې لپاره فلوینګ او اپسټي هم کم زیات کړئ. نو دلته بیا هم تاسو کولی شئ دا ترسره کړئ. دا بیا داسې یو خفیف شکل باندې راځي. چې ته لږ نور هم زیات کړئ کنټرول زیډ، لږ نور زیات کړئ. اوس وګورئ یا که چېرته غواړئ هماغه تصویر د زه راوړئ، نو دا تصویر به تاسو پاټرن کې واخلئ. ګورئ دې نه هم غواړئ چې لږ وړوکی راشي، خفیف راشي، نو دا به تاسو نور هم خفیف بیا کړئ.
او دلته ګران دوستانو پاټرن ټول همدارنګه کولن سټم ټول دندې وي چې ما تاسو ته یو په یو ترسره کړل، درس مې درته درکړ. د دې په هیله چې ستاسو زده شوې وي، او که چېرته بیا هم نه زده کېږي نو بیا ویډیو درسره کړئ. تر بیا ښې چارې، ښه وختونه. خدای په امان.